الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشاله غم د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشاله غم چې دلبر پکې لیدې شي دا محشر اختر زما دے او د جانان په مهمانه کې بد زړه غوخي ورته کړم په مولا مې د قسم وی یا شقی هنر زما دے هزار هزار عالم درستا کې حیران محبوبا لګې لګې کړم ش نصیب مې دا ایمان محبوبا او د کائنات جمله ذره کم روحونه کړی رب په هر نفس قسم پر رب تان قربان محبوبا ازل نتربد هر دم در رب د علم پشمار وید تکرار پډیر تعظیم دا حق بیان محبوبا او یا رسول الله کت پور ترنائی د استاد حسن په هر گل کې صفائی د استاد حسن او دا بلبل چې صبح دم په زور اجاړي د غواړه گویائی د استاد حسن او زلیخا و یعقوب پتا شهداو جمع لویا شیدائی دا استاد حسن او دا چی تور اشپا پا هر ورز سباشی دا جروا هر سبائی دا استاد حسن نزا محمد امین دا خپل زڑگی ممنونیم چی پکی تمنائی دا استاد حسن شوق و محبت سر ټول دوستان درود شریف ہوئے پا شوق و محبت سر پتیز آواز باندې ټول دوستان درود شریف تخپل کریم آقا پا دربار کے پیش گئے نکم مبارک فرمائی دے زلپ امین آوایا سولی علی محمد دادے امر لخدایا سولی علی محمد لدلے میں کیمیادا او پر خرم قسم چی دادا دے زل زنگ دے پر بیایا سولی علی محمد او تیار قبر دے پارا کشم اوڑے نگارا نو یو سل دے سرایا سولی علی محمد او دے رب دیدار کا غواڑے مدام ورپا سجاڑے محبوب دا سستایا سولی علی محمد او غمون دے ہجران پا دے بشی آسان محمد امین گدایا سولی علی محمد پا جمع باندے ٹول پا خپل کریم آقا مبارک بنے درود و سلام نظرانہ پیش اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين دلتا نکوئی دامان پا داغی خورا باندے دیوڑیر عظیم دا علم عرفان دینی و روحانی مرکز جامعہ غوثیہ حنفیہ متنے داغی د سالانا دستار فضیلت پا موقع باندے راغنڈ شو دماڑی رو قدردانو مشرانو کشرانو بالخصوص پسٹیج بانے تشریف فرما کثیر تعداد کے علماء کرام مشایخ اعظام پیران طریقت او دلتا سمرا چھ دغ جامعے معاونین دی مدرسین دی او شاگردان دی او بالخصوص اغا علماء فضلا چنن الحمدللہ داغی پجن کے یو نوے داغی پجن کی عودہ سے دا خوشالہ ورز دا چی داڑی رو کم نصیبو تا ملاوی گی نو تا سٹولو تا بشمول دا آغی علماء دا زلد کومی نسلام پیش کوم السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ خپل گرانو قدردان برادر محترم جناب مولانا اختر حسین صاحب تا جناب مولانا اختر منیر صاحب تا او داغی ٹولو معاونینو تا استازانو تا بالخصوص شیخ الحدیث جناب حضرت العلامہ مولانا اکرام اللہ کریمی صاحب تا اور شیخ الحدیث مولانا عبدالکبیر صاحب تا اور شیخ الحدیث حضرت مولانا عبداللہ جنیدی صاحب تا اور داغی نورو کثیر تعداد کے علماء تا دزلد اکو میں نا پدے دمرا لوئے او عظیم اجتماع باندے مبارک بات پیشکوم اور داغی علماء اور دادی والدینو دی رشتہ دارو تا چنن پا کثیر تعداد باندے موجود دی
اغیلم مبارکی ورکو مو د زلنم ورلدا دعا خیجی چې الله کریم د دوینه د جون په هر ساکه د دین متین خدمت واخلی او په هر قدم ورته الله کریم جل جلاله استقامت نصیب کړي. قدردان وخت ډیر تیر شوه دی او زمونږه د زلونو دړکن زمون دستر گتور حضرت استاد العلماء امام المدرسین بقیت السلف کپدے خیبر پختونخوا کی استانہ دا کپدے خیبر پختونخوا کی مدرسہ دا او کپدے خیبر پختونخوا کی چرتا دا علم و عرفان یو مرکز دے نا دا دی مبارک دا آغی کوششنو دا آغی اگا سمرہ دا چڑیر پسختے او تکلیف دے حالاتو کیا آغی دغه دین متین خدمت کړی دی نن الحمدللہ زے په زے باندې داغي بل واسطه یا بلا واسطه شاگردان دی داز په هر ځای کې وېما دعا کسانو پر خیبر پختونخوا کې د علم عرفان هغه چینه روانې کړی دی چې الحمدللہ نن مونږ او تاسو په هر طرف باندې چې ګورو هغه فیضان مونږ ته ښکاری. الله کریم جل جلاله دې زمونږ د علماء حق او دغه رنگې ربانی علماء او حقانی علماء دې الله کریم زمونږ او تاسو کلک عمل ګرځیا نصیب کړي. عزت مندو نن د بخاری شریف ختم وشو د دې ملګرو په لاسو کې د حضور علیہ السلام مبارک دا حدیث ډیر مشهور کتابو او شیخ الحدیث صاحب محترم امام المدرسین آخری حدیث بیان کو قدردانو چې لک سو چکو دا لک شانتې درې سلور گھنٹے پروگرام دے پر زرگونو خلق مخامخ ناست دی زم بیان کو نور سوک نات وی سوک بیان کئی کچھ لگ دا دے زین او بیا چکم دے کیمرے لگی دلی دی لایو چلی گی دار سو پر زرگونو خلق اکتیشی پر لکونو اکتیشی ہو کدا درے سلور گھنٹے پروگرام نپس تا زمانم تا پو سکے او یا ما تا چھ سوک مخامخ کوری زد آغینم درے سلور گھنٹے پس تا پو سکم چھ ما دل تک یو گھنٹا بیانو کا نیم گھنٹا بیانو کا ما کمی کمی خبری اکڑے زما چې کم دے لاس په کم وخت کې چرته و ما اشاره چرته کړې وه زما د مخ تا سرات سو یو قسم په دې زرګونو کې داسې نشته چې هغه بیان کی خو قربان د صحابه او د عشق او د محبت نشم چې زما جانان مبارک سره څومره وخت تیر کړی دی نو دائم ذکر کړی دی چې حضور علیہ السلام مبارک چې په دې وخت کې دا خبره کوله نو زما جانان مبارک کجوره نیمه کړه او حضور علیہ الصلات والسلام مبارک اگر نیمه کجر صحابی لا ورکلو نیمه پخپل باندې خوړه قربان د صحابه او چکم دے دیش کو د وفا نشم چې حضرت براء بن عازب رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمای چې زما جانان مبارک حدیث بیانو نو د خپل ګت مبارک کریم آقا مبارک دا سکړي او اشاره په دې ګت مبارک کو باندې وکړه نو حضرت براء بن عازب بم چې چرته دا حدیث بیانو چې حضور د قربانه سلور ساروی یاد کړی دي چې په دې باندې قربانی نکیږي ناغي خپل لاس مبارک دا سکو چې بیا زما جانان دا سې اشاره وکړه نو چې کله به آغا د خپل ګت اشاره وکړه ورپسې به د ادب ادب عالم داو د عشق او د وفا عالم بداو چې ډایرک به ورپسې اوه لیکن یو خبر ادا چې اسوابی اکثر من اسوابعه و اناملی اکثر من اناملی زما جانانم لاس پور تک کړو او مام دا لاس پور تک خو یاد ساته زما د حضور ګته اگر چې کم دې زمونږ د ګتو نړیر خسته دي او زما د جانان د ګتو مبارک او بندونه مبارک زمونږ د ګتو د بندونو نړیر زیات خسته دي دا عزت مند بیا عشق او وفا وا دا بیا محبت او پدغه محبت باندې مونږ ته دا حدیث او ذخیره راغلی دا زما جانان یو یو گفت مبارک چې خلینا او خلې دے اغه مونږ او تاسو ترا نقل کړي دے مستشرکین او دلته یو اعتراض کړي دے او هغه اعتراض دا دے چاغي وای چې زاد حضور خو څه خبره دا سوي چاغه د دې معاشره سره یو تعلق ساته سکه د حضور علی السلام مبارک د طرف نه به اوامر او چې دا کار کوي دا کوي دا کوي سبا چې کم دې نوایو چې دا بن کوي دا بن کوي دا بن کوي سبا دا سوي چې حضور بد دې معاشره د پاره او تر قیامت پورې او دستور العمل دې امت ل ورکاو ناغه صحابه کرام اور نقل کړی دي چې زما جانان فرمای ان مالا مالو بالنیات چې کله مونږ شروع کوو د بخاری نو دا خو صحیح ده چې دې امت ل زما جانان مبارک او تعلیم ورکاو خو بیا اغي چې کم دې اعتراض کړي دي او مستشرکین ویلي دي چې ستاسو چې کم دې صحابه ستاسو د نبی هغه خبره مرانه کل کړي دي چې دا غي چې کم دې د مخلوق سره د
داغی چکم دے دا جن سر داغی تعلق نو نداغی دا پارا پاگے کی چکم دے سا عمل دا پارا سو اغیم را نقل کری دی لکہ مثلا جملے ذکر کرے دا حضرت انس بن مالک فرمائی حضور منگ سرا ملمشو زمون کور تراغے او زما یو ورکوٹی کشر رو رو او غبا پیو مرغے سے کم دے اغی سر بیلو بھی کولے زما جانان ورتا دا خوشتبے دا وجنا او فرمائل یا ابا عمیر ما فعلن نغیر اے ابا عمیرہ اگر دے چرچنے اگر بچے دے سکو وی سویدائی و خبر ادا زما جانان مبارک پاگا وقت کے دے خوشتبے نا اکڑا او تاسو چکم دے دے دا پارم بیا فند آسما و رجال روخ کو او دا دے یوی خبر دا پارم تاسو پا لکونو چکم دے دا دراویانو دا اغوی دا جن حالات تاغی دا پارا تاسو چان کرل چی دا دا جن حالات سدے دے دا کمز ہے او دے کمز ہے کلوے شوے دے دا دا حالت سدے دا دا حفظ حالت سدے دا دا دیانت حالت سدے نو دے تا خو ضرورت نو زکا چی دا دے خو سفیدہ نشتا دا خو حضور خوشتبی کرے وا عزت مندو چی مستشرکین دا اعتراض کرے دے نو بیا محدثین را پاسے دلی دی دا امت علماء را پاسے دلی دی دا یو حدیث زما دا جانان مبارک اخو دے دے زما جانان را غلے دے یو جملے دا خلے مبارک کے نوت لے دا یا ابا عمیر ما فعلن نغیر دا عام جملہ ندا چی تاسو دا وائے چی پدے کے امت دا پار سشتنا بیا علماء را لگی دلی دی او صرف دا خپل مزدق دا خپل بسات متعلق او دا خپل وس مطابق دا دینے دا دا فصاحت او دا بلاغت ملغلری روخ کلی دی دا دین ہے چکم دے دا دیر زیادت ملغلر دا حکمتون روخ کلی دی او 302 وجوہات دا فصاحت او دا بلاغت وجوہ دے دا حضور پا دی یو خبر کی روخ کلی دی بیا امام اہل سنت قلم روچت کڑے دے او اگا مبارک فرمائی لی دی چا اکثر علماء چا دا دی حدیث نا چا کم وجوہ اگی بیان کری دی نو اگا چکم دے بیام دا دے الفاظ سر تعلق نہ ساتی بلکہ اگر مجموعہ دا حدیث دا چہ حضور راغے نفل اکڑل آیا دا چاپ کور کے برکت دا پارا نفل کول پکار دی آغا وجوہ ذکر کری دی امام اہل سنت ذکر کری دی چہ آغا پخپل زیبان نی دی وہ چہ زو احمد رضا دے حدیث تا گورم نو دا حضور دا عمر مبارک پر نسبت باندے 63 وجوہ دریش پیتا دا فصاحت او دا بلاغت ملغلری یواز امام محمد رضا دا حضور دا حدیث دا دغی جملے نہ روک کلی دی زکا عزت مندو نند حضور دا غیو یو حدیث دا غی خدمت کی گی زما دا حضور صحابہ خدا مرا نقل کری دی زما جانان دا فلانے خبر چکولا نو دا حضور مخ مبارک پا دقا وقت کی دا مخ تا سرات سو گویا کہ دا چاپ گیرہ کی چی ویخت لگی سپین دا غی شمار کدے و سڑی شیخ و مرشد شی چی دا تا پٹول دنیا کی دا ہر چانا گران وی و کم مرید نبیام تا پوسو کے چی تا دا خپل شیخ و دا خپل مرشد پا ویختو کے دا غی پا گیرہ کی دا ویختو سا اندازشتا چی سپین پا کی سمرہ دی یقین در توی مدو عمر بطیر شی اگر تا بدا پتاو نلگی سرد دی دیر امین ہے دا دیر محبت دے اللہ کریم دی دا طول و عقیدت نورم سیوا کی چی سوک دا منگا دا اللہ کریم جل جلالہ او دا غد محبوب علیہ السلام طرف دا منگا بوزی زمونگ دا غی سر تعلق خالصتاً دا اللہ دا غد رسول دا رضا دا پارا دے ما نکم مبارک فرمائی یار میں تیبل یار نلرم بیتا کار میں تیبل کار نلرم بیتا استاد پارا میں دوستے ہم دشمنے دی چا سربل روزگار نلرم بیتا خوشالے یا وبادے ناز نعمتنا قسم ستا پا رخصار نلرم بیتا استا پا لویزات محمد امین قسم خوری ستا غلام یم بادار نلرم بیتا عزت مندو اگر تا پوسو کا بدر تا چکم دے بیان نکی مگر زما دا جانان مبارک دا سپنو ویختو مبارک و ذکرم صحابہ کرام کڑے دے زما دا کریم آقا دا مخ مبارک تاثراتم صحابہ و رانقل کڑی دی دا مینہ و عزت مندو دا دغن بیا دین جوڑ دے دا دغن عزت مندو بیا منگا و تاسو دا جن دستور العمل جوڑ دے چی زما کریم آقا مبارک کل دا بدر پا میدان باندے صحابہ کرام فرمائی حضور تا پوسکو صحابہ صرف اتتوری دی او بدر میدان مخامخ دے سمو خیال دے دلل غواری کا نغواری صحابہ کی یوم دا انوے چا قربان توری برابرول غواری بیا با جنگ کو ہر یو صحابی چی دا خپل حالت ورطا دا کواخ کی معلومو چی خوراک نشتا ساز و سامان و اسباب نشتا مگر بیام چی کل جواب صحابہ ورکائی چی یا رسول اللہ من بنی اسرائیل غندی نیو چی تاسو تباوا یو فضا بنتا و ربو کفقاتلا انہا ہونا قائدون
بلکہ یا رسول اللہ حکم کوئی ستاسو پا حکم بمونگ دو کیسر و کسرا سرم جنگیگو چی دا خبر زما جانان مبارک وورے دے نو صحابہ فرمائی اشرق وجہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم زما دا جانان مخ مبارک باسم پڑکے دو دا حضور دا مخ مبارک رنا باسم دے روا او سنگ رنا باوا عاشق صادق دل تا کلم مات کڑے دے او حرمائی مخ دیار شمس و قمر سر یو ندی ستاز الفان مشک و عمبر سر یو ندی چرت نرگس شہلا غزال چرتا حیف دی دغا ستا بسر سر یو ندی چرت ستا عبرو محراب و کمان چرتا ستا قد سر و سنوبر سر یو ندی چل زخم مجرو صحت نغواڑی ستا مجگان تیرو نشتر سر یو ندی چی دوال کون نرسی بہاتا ستا سپین غاخ در و گوہر سر یو ندی او دا مسیح دلاس ملہم و پٹے دوالا او دل ربا ستا پر ہر سر یو ندی او مخ دا ہر بلبل او ہر گل ستا لمخا دا محمد امین دفتر سر یو ندی زما جانان مخ باسم پڑکے دو وہ چھے کل کریم آکا دا صحابہ دا غیرت جواب وارے دا نوشر کا وجہ النبی ہے زما دا جانان مخ مبارک پا پڑکے دو شو نو چھے کل با حضور خوشحال شو صحابہ دا خوشحال ہے چھے کم دے اگا حالت امرا نقل کرے دے فرمائی زا سر استنار وجہ کان نہو قطع تو قمرن زما جانان مبارک بچے خوشحال شو او دا کریم آکا پا مخ مبارک با دا خوشحال ہے سرات رالو زکر چھے زما جانان مبارک حضرت امام حسن فرمائی دائم الفکرہ حضور بٹول عمر د امت پا غم کی غمگین وو حضور علیہ السلام تا بچے چام قتل زما جانان سر بد امت غمو دا امت پا غم کی با غم جنو ہر وقت ہے اخو بیالا خبر ادا چنن امت دا آگے جانان دا دین نمخ وارو نن امت دا آگے جانان دا نظام نمخ وارو نن امت دمرا بے وفا شو چپا گا نبی باند غیرت نشی کولے نن امت دمرا بے زمیر شو او دمرا بے حس شو چی فرانک پا سرکاری سطح زما دا جانان بے ادبی اکڑا دا وطن عزت شتا دا ادارو عزت شتا امدارنگی دا قوم عزت شتا دا خاندان عزت شتا ستا دا پلارو دا مورم عزت شتا خوچی دا حضور دا عزت خبر راشی نبی یا پاگی کہ مونگا پیو بل بانے ورس پارل کو چی دا فران ذکر کی گی پاگی باندے مخفایو چی مونگ دا فران سوالے یادو عزت مندو یادو ساتھ ہے چی کلم قوم دے بے حصے تراشی نوی لگ مندے بس سو چکی مجمع الزوائد کے حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارکہ فرمائی ویوزل از جانان لرالم حضور خوشالو ما دا مکین فیدہ واغستا ما وی راشا نند دے مکین فیدہ اخلم او زہ حضور تویم چی ما تا دعاو کا زکد حضور حضور آغا دو الفاظ مبارک با زما پا جن کے یو قسم دیر ارزیات رنا راولی او زما دا پارا با دا دنیا و دا آخرت کامیابی شی وی زر عالم او ما جانان مبارک تا وہ فرمائل چی یا رسول اللہ مال دعاو کا وی کریم آقا مبارک چکم دے پاگا وقت کی پا دا سی او عجبہ کیفیت کے وہ چو حضور مال پارا ڈارک لاسو نپور تکڑل او وی فرمائل چی یا اللہ دا عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ دا غی چکم دے مخینی رستنی ظاہر او پٹ ٹول گناہوں نہ معاف کا وچ ما دا خبر سنگ واو ریدا عائشہ بی بی فرمائی زدوم را خوشحال شم چه زپ خندا شم او دا ډیر خندان زما دا سر لاند لاړ وچ ما ته حضور قتل و ما ته وی عائشہ دومرا خوشحال شوی و ما ورته وی قربان ستا سود الفاظ ستا سود خلی مبارک نه الفاظ او زبا خوشحالی گمنا ستاسو مبارکو ندوم رد خیر کلمات او زبا خوشحالی گمنا وی جانان مبارک راتا ہو فرمائل چه عائشی واللہ انہا لدعوتی لی امتی فی کل سولاتن اے عائشی دا کم دعا چنن ما یوزلتا تا اکڑا او تا پی دوم را خوشحال شوی زما دی پزاد دا خدے قسمی زد اخبل گناہگار امت دا پارا پا ہر مانزکی دا دعا گانے وارا ننی زدمند و آغا امتیان چھ زما جانان بانے دمرا گران دی چھ حضوری نہیں رہی کشف المحجوب کے حضرت داتا علی حجویری ذکر کئی ویچھ زما جانان دا میراج شریف للاڑ نوی حضور چھ آغا زلی او دمرا خکل نعمتون او قتل دا اللہ دیدار او کھو حضور بیام را گئے وی آغا دیدار چھ چا کرے دے اگل خبیار آتلو خون ندے ور کڑی دنیا تا چھ آغا بیا دنیا تا راغلی وی حضور چھ راغلی دے واپس دنیا تا صرف دا امت دا غم راغلی دے دا خپل گناہگار امت دا پارا حضور واپس را گلے دے چی دا خپل گناہگار امت غم ور سرا زما جانان مبارک چی پا دنیا کے امستا دا پارا اللہ تزارے کڑی دی دعا گانے کڑی دی ننی زدمند امت دمرا بے حصہ شو دمرا بے ضمیر شو چی دا آغی نبی دا دین دا پارا میدان کی ادری دی نشی زدمند دا نن چی تاسو کم گلستان وین ہے دا کم گلو نوین ہے دا دا حضور دا دا دن دا خدمت دا پارا انشاءاللہ میدان کی دی او دا بستاسو پدے ٹول کوئی دامان بانے رنارا والی انشاءاللہ
دا بده دی ټول کوی دامان د پاره د حضور د دین یاد ساتي مغرب صرف د دین یریږي مغرب سره بل فکر نشتا چاګه دا وی چې پدې وطن کې آیا دا هغه چې منځونو والا ډیریږي که کمیږي مغرب سره دا فکر نشتا چاګه وی دا خلک چې کم دی روزی نسی کنه نسی زکات ور کوي کنه دا کوي حج ادا کوي کنه اغي عزت مندو چې دا غي مطابق اسلام وی او دا غي مطابق صوفیزم وی او دا کم صوفیزم تقریب و مہمان چې کم دی هغه میزبان ٹرمپ او مودی جوړیږي اغي تا هغه صوفیزم هم قبول دی اغي تا هغه دین هم قبول دی چې په کوم دین کې د عظمت لار نوی په کوم دین کې د حضور د عزت د پاره چې کم دی او درېدل نوی تاسو وختي استاد العلماء امام المدرسین نو اوریدل چې دا د حضور د امت د علماو چې د مامون د لوی فتنې مقابله وکړه په کوم انداز کې وکړه دی اونوې چې خیر ته بادشاہ وقت دی زه به درته سر ټیټ کړم تمارا وغواړه تو عام راله وکا په خکلو خکلو کرسو مې کېنوا میډیا رانه تا وکا نو زه به بیا چې کم دی تا ته واہ واہ کوم که ته په اسلام حملے کې نو خیر دی که ته د حضور په دین حملے کې نو خیر دی که تاسیا ملعون رہا کې نو خیر دی خو بس صرف مال عزت راکا نو دا بستا دین ل عزت ورکنا نه آگے بارہ کے خو علامہ اقبال فرمائے لی دی فتنہ ملت بیدہ امامت اس کی جو مسلمان کو سلاتی کا پرستار کرے آگے عزت مندو ستا قائد و مشر آگا جوڑی دیشی چاگا سوی آگا دا ظالم پا گریوان کے لا سچائی دا ظالم پا سترگو کے سترگی ورکائی او دا زما جانان دا خپل امت دا علماء تذکرہ کڑے دا او فخر ہے پہ کڑے دے چکل ہے دا بنی اسرائیل دا امت دا علماء ذکر کو حضور ڈڑا وہ لیوا وے آگا دا خپلو سلاتین و بادشاہان و تالی سٹ شو او آگی چے کم دے دا آگی آگا بولی شو روکڑا حق تو ویلو طاقت تے نہ سلب شو خو چکل جانان دا خپلو مد دا علماء ذکر کو نو فرمائی لا واللزی نفسی بیدی پاگ ذات میں دے قسم وی چے دا چاپ دست قدرت کے زما جان دے زما دا امت علماء بدا سے نوی بلکہ لتا امرن نبیل مارو ہے ولتا نہون نانل من کرے ولتا خزن نالا ید اس ظالم اگا با دا وقت ظالم او جابر تسر نٹیٹائی اگا با دا خپلو حدود پارا مراحت ناخلی اگا با پا دین باندے تر کے نہ پٹائی بلکہ زماد امت علماء با دا امام احمد ابن حنبل غندی وی چاگبا پا دے املا باند کوڑے برداشت کائی مگر ظالم تا بسر نہ ٹیٹائی زماد امت علماء با دا بچے کم دے دا چا غندی وی دا با دے امام مالک غندی وی چی دا عشق و محبت عالم بیدا ہوئی چی زماد جانان پا وطن کے با خپے اب لخپے گرزی گی زماد جانان دا وطن نبنوزی دا بچے کم دے دا ماد امت علماء با دا فضل حق خیر آبادی غندی وی چاگبا دا کالے پانی سزا با برداشت کئی مگر ظالم تب سر نٹیٹائی زما د امت علماء با دا عبد الستار خان نیازی رحمت اللہ تعالی علیہ دا غون دی وی چې شمل با اوچت وی ظالم تب چر ٹٹ نشی او زما د امت علماء با دا امیر المجاہدین حضرت علامہ خاتم حسین رضوی صاحب غون دی وی لبے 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 یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ لبے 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 جمع باندې ټول جمع لبے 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 یا رسول اللہ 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 لبے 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 یا زکا عزت مند الحمدللہ نن ستاسو خوش قسمتی دا ز ډیر زیات مبارکباد پیش کوم برادر مکرم مولانا اختر منیر صاحب تا برادر مکرم مولانا زیشان صاحب تا داغی داغی نوجوانان ہوتا زدر تا قسم خرم چدا کم دا نن دا تاسو دا دل تک دا گلزار گو رہے دا دا قدی رنا گو رہے دا دے علماء وغا شب و روز محنت دے دا دا دی شب و روز محنت دے او دا علماء دی چی دا حضور دا دین دا پارا پا میدان کی دی او مغرب تا پتا دا چی ترسو دا علماء موجود وی مدرسی موجود وی نا دا دین با پخبلا اصلی نقشہ باندے قائم وی سوک با دا دے دا بگاڑولو دا دے دورانولو کوشش چکائی آغا با چکم دے اللہ دا خور سر خور ملاوی و انشاءاللہ دا دی شملے با تر قیامت پرو چتے ولاڑی وی اگی تا پتا دا چی دے علماء دا وقت دا ظالمان و جابران و بادشاہان و مقابلی کڑی دی دا قرآن حفاظت کڑے دے زما دا محبوب علیہ السلام دا دین حفاظت کڑے دے اگی تا پتا چی ترسو دا دین دا خدمتگاران موجود وی او بیا عزت مندو دا سے علماء چاگی الحمدللہ دا حق دا پارا ولاڑوی دا حق دا پارا کوششو نہ کئی دا حضور دا عزت و ناموس و دا عزت صرف چکم دے مبالغہ نکو ما دا عزت دا کسلی نو لما
ستاسو پوڑان دی دی پیمان در نتا پوس کو ما مال جواب را کئی چکل دا حضور دا عزت مسئلہ را غلی دا اکد آسیا ملعون حوالے سر دا اکد فرانس پا حوالہ باندے دا اگا کد اخپل وطن کے دا قادیانیت او دا غید یاران و خبر دا مال جواب را کئی پا پیمان را تا ہوا ہے چاہے ستاسو دا علماء دا ٹولن اول صف کی ندی والار ستاسو دا علماء پا کی جیلون ندی لی دلے تکلیفون ندی تیر کڑے دوی پا کورون کی پولیس ندی گرزے دلے دا صد پار آزد ارتننم ویم کمونگ سر ٹیٹ کو خیسم نشتا کمونگ سر ٹیٹ کو سم نشتا ماتا بڑے رو خلقو وے پا آگا ٹیم کے چیزا مونگ علاقے دا چیزا پولیس والا بنا رات لل چیزا نوے انسپیکٹر بار آگے اگا با اکثر فخ پولیس پینو جامو کے راگے اوے بے جیزا حاضر شوے ما کستاسو سو ضرورتی او ستاسو چاہ دا پارا وے ناک وے نزد والم راگلے ما زمونگ دا سے تھی او ترتیبو خوچے کل آگا تیر زلد آسیا ملونا دے پاکستان حکومت چکم دے فرانس تا والا کولا کینیڈا تا داغی خلاف مونگ احتجاج کو نبیاش پگ پنزب پن نیم میاش تے زمونگ پہ علاقوں کے زمونگ پہ کورونو کے زمونگ پاستانوں کے دا پولیس دا سے گرزے دلی دی ما تا بخل کو ویجی لگا گزاراو کا دا داستانے سا حالت دے دا جمعی منزم چسوک دا جمعی منز کئی پاغبان دیم پرچا کئی نما باورتوے قسم پہ ذات دا خدے زمونگ داستانے تاریخ ہم دا دے چھ پہ 1916 کے پدے زیبانے دا بغاوت پرچے شوی دی پہ 1916 کے منگریزانو پہ حاجی آباد شریف بانے دا بغاوت پرچی کری دی اور مشر حاجی صاحب دا تو رنگزو مبارک کے یاد کرے ہو چی دا باغی شوے دے منگوے کدا بغاوت بھی نو دا بغاوت خو دا بچے بچے کا انشاءاللہ تعالی اور کدا جرمی نو میں منگ خو ملک ندی لوٹ کرے کرپشن ہم ندے کرے غلام ندہ کرے ڈاکم ہم ندہ کرے چرسو پوڈرم ندی خرس کرے کدا چکم دے زمونگ جرمی چھ منگ دا خپل نبی دا عزت خبرہ کرے دا اور منگ دا ویلی دی چھ منگ ہر سبرداش کاؤ دا حضور پا عزت بانے حملہ نبرداش کاؤ نو میں کدا جرمی دا دے بارا کی پولیس گرزی نو دوی با خپل نوکاری کئی اور دوی چھ دا چا نوکارے کئی دی با آغا نوکاری کئی منگ چھ دا کم مکینی گمبل خزرا نوکارے کئی منگ بدا غپا نوکارے کئی لگی آئی ہو زکا عزت مندو الحمدللہ ہم دا علماء دی چھ دوی دا دے دین متین دا خدمت دا پارا میدان کی ولار دی اور بیاد بے سر و سامانے پا حالت کی ولار دی زڑیر پا افسوس سر ویما پا دے ملک دے چھ دے اسلام پا نمبان دے آزاد شوے دے تاس ہو گو رہے سکولو نمو گو رہے کالجو نمو گو رہے یونیورسٹیاں نمو گو رہے داغی پروفیسران اور ڈاکٹران نمو گو رہے داغی استازان نمو گو رہے داغی مختلف تنخواگان نمو گو رہے دو دو گھنٹو تنخواگان نمو گو رہے داغی فنڈو نمو گو رہے ادارو فنڈو نمو گو رہے چھے داغی سکولو نو کالجو نو دادر تزنن پا ایمان ویم چھے علاوہ دا ذلتنا علاوہ دا فہاشینا علاوہ دا اوریانینا علاوہ دا بد اخلاقینا علاوہ دا بد کردارینا دے قوم لسن ندی ورکڑے کس اگداوی چلتا دے اقبال شاہین چکم دے تیاری گی نظور توے میں چلار شلگ تماشاو کا بد اخلاقی پر روڈ باندے دا سیوی چی پر روڈ تینا مسافر نشیت لے پس سکول کے دا سیوی چی واللہ کا کلاس کے ناستے شے دا کالج و دا اخپل سکولو نمو بینے لار شہ لگے اسلام آباد طرف تا دا کالجو نو حالت ہو گو رہے دا یونیورسٹو حالت ہو گو رہے آلتا دا کو ایجوکیشن دا یوزے دا زناناو او دا سڑو دا تعلیم حالت ہو گو رہے آلتا اخکارا دا پیار محبت کسے ہو گو رہے آلتا اخکارا دا اسلام خلاف سازشون ہو گو رہے دا غی سازشون تا بجنی کا مبارک قتل اگر تا پتا وچ وقت را روان دے مدرسہ بروس تو پاتی شی دا مدرسے علم لبا روپیم نوی پنزوز بم نوی سل بم نوی سکولونو کی با خلق دو دو زرہ لس لس زرہ فیس ورکی خوشحال بھائی فخر بکائی چی زمان لس زرہ فیس زمان بچے پدا سے دارک دے نو باغ اٹیم کی آگی مبارک فرمائے لیو قرآن دے والے پری خود پا تعلیم دا انگریزی افسوس مال رازی دا خدے نا ہو یار ایک تاب اور کی وسیزی افسوس مال رازی او دا دوی پا کتابونو کی چکم سڑے شی پاس شی دا گیریو برے تو خلاص زان جوڑ کی لکا پیغلا سڑی توب نراوزی افسوس مال رازی دا دوی پا کتابونو کی بوتان وی سراسر سخراو سقچر بوتان او لنگوران پا کی دا سیل مراوزی افسوس مال رازی او محمد امین جاڑا ہمیشہ دا اسلام غم کے چی قرار نشے او دم کے پخپلا دے قوم پری خدا دے دا سر فرازی افسوس مال رازی عزت مندو زمانگ مشرانم او منگم دا سکول مخالفت نکو دا تعلیم مخالفت نکو خوچ دا کم شے پا سکول کی روان دے چی زمان بچے زمان ظلم مطمئن دے چی دے خوزی حال تکے نساب ہم زمانگ دے امدارنگے چی کم دے استازان ہم زمانگ دی خوچ وقت رو رو تیری گی دا اگر دماغ دنن رو رو انگریزی جوڑی گی اگر دا مغرب تہذیب و تمدن و ثقافت پلائی دے کم دا پارا چا علامہ اقبال اشارہ کرے وا اور فرمائے لے وہ چفی افاق کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا روح محمدین کی بدن سے نکال دو اور
فکر عرب کو دیکھے فرنگی تخیلات اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو اگدا ویلو چې مسلمان لا کلت ڈگر ورکے مسلمان وہی نو دا پو ٹوپک باندھے موہا دا ٹوپک مقابلہ خودی ڈیرہ خکولی شی میدان تروزی جان قربانائی مال قربانائی اولاد قربانائی بچی قربانائی بلکہ قربانائی دا پار میدان تروزی نا نا دا دی پو بچو باندھے لا سراکا گا دا دی دا ذہنونو نا دا خپل نبی محبت اباسا دا دی پو ذہنونو کے حضرت عمر فاروق صاحب دا نصاب نا اباسا ابن بطوتا پاک وردن نا کا دا دی دا نصاب نا دا مجاہدین ختم نبوت تذکری اباسا سر سید ورتا وردن نا کا نا دی تا با پتہ ہو لگی رو رو باندے چخکارا با ہم دا بچے وی مگر بیا بچے کم دے سوئی مت ہی بد یورپ ہوئی مت ہی بد چکم دے دا مغرب ہوئی لہٰذا عزت مندو نن بتا صدا عظم کوئے چھ مونکا دا مغرب تیاری ندی پکار مونکتا دا مدینی منوری دا جانان مبارک دا ایمان رنا پکار دا مونکتا لار دا مدینی منوری پکار دا مونک بخپل مدرسے کامیاب ہو مونک بخپل بچی مدارسو کے داخل ہو اب اگب ہم دالی سنت و جماعت مدارس وی چھ کم ستا سوال ستا پا قبر ماندی نی ولار چھو دری کی ستا پا قبر ماندی خلکو تاوی چھ گوری خیال کوئے دعا ہونا کے چھ مرشو لرگیشو قبر ختم شوا نانا چھ دا سی بچی وی چھ پا قبر کم داغا داغا خوشحالی اللہ پاک و خیرات تا پا قبر کم در رسائی انشاءاللہ زمان امید دے چھ تاسو بدا دے مدرسو سر مکمل طور بانی تعاون کوئے تاسو بدا مدرسے دا علماء مضبوط ہوئے علماء دا دیر انتہائی بے سر و سامانے حالت کی لگیا دی پدے وطن کے ڈمانو ڈمانو دے جڑاگانو فنڈو نشتا شتا کہ نشتا دا ڈمانو دا پارا چکل اسپتال کی شی او دا وجود خپل نشیڑا کولے دا کار اوزی یا چکم دے سنگروی ترسوے چھ قوم گمراکاو او اخری او اخرا شی بیا قوم نشی گمراکولے نو بیا کل اسپتال کی شی نو زمونگ دا میڈیا دا خلق و روانیو پا اسپتال کے والا ویڈیو گانے جوڑائی او داو گورا دا قوم سرمایہ دا داو گورا دا قوم چکم دے دا دے نو سچلو شی عزت مندو دا قوم اگا سرمایہ اگا دا پارا فنڈو نمو کرری گی بدبخت دا قوم سرمایہ دا غن دا قوم سرمایہ دا دا چچا دا بے سر و سامانے پا حالت کی مستاز و روجر آروان دا ہر یو جماعت کی بحافظ بھی کبنی ہر چاہتا چی دا عالم ضرورت شی عالم شتا کنشتا ہر جماعت کے چکلم باران وی او گلے وی او تیاری وی او بجلی وی او کنوی یخنی وی او کا گرمی وی تخپل کار نم پاتے شے ستاخپل بجیم دا سکول نم پاتے شی تم دا خٹو دا وجہ بہر ترو نزے خوچ دا سہر دا ازان وخشی دا منز وخشی ستا دا جماعت امام دا ٹولو نا اول پا دیارک کم تلی وی پا خٹو کم تلی وی پا تکلیف کم تلی وی او سپکر ایک کلاو کریو دا اللہ دا وحدانیت چکم دے سکی دا آغی صداگان بلندائی او پا جماعت کی تا دا پارا حضر ناس دا ایز ادمن دو علماء دی کمونگا ننم زدانوے ما سکولونو نما شمان راو باسے سکول دا سکول مطابق دے سکول چکم دے آغا سدے یو فن دے یو تیو چکم دے سدے آغی تا سنات و سناات ویدا دیو سیز دا کول لی دیو ہنرز دا کول لی دا انجنیرن کئی دا ڈپلوما کئی دا میڈیکل کئی دا کئی اگا دا اگے مطابق دی خوچی دا کم ملم دا پار ملائک وزر وڑی اگا ندی اگا دا علم دی چیدہ دکم پیو یو قدم کے زمان جانان فرمائی بنا لہو بکل قدم مدینتا فی الجنہ و بکل قدم عبادت سنت چیتا یو قدم اچت کو زمان جانان فرمائی چی یو متعلم دا دن دزدکر دا پارمامن متعلم یختلف الہ باب عالم اللہ کتب اللہ لہو بکل قدم عبادت سنت دے بچی چی یو قدم جماعت اچت کو دا یو قدم پیوس کے والا اللہ جل جلالہو دا یو کال جنو سوابون ورکائی پیو قدم پیوس کے والا اللہ جنت کی او خار آبادائی نو آغا خار مغربی طرز تعلیم کے ناب آدائی اغیلہ اگا چکم دے تو دا نور اگا یو حلال کسب دے طلب و کسب الحلال والا چھتے صرف دیو جاب دا پارا دیو نوکرے دا پارا دیو ہنر دا پارا صرف پتہ کی طور باندے اوکے باقی چھتا غوارے چھتا اللہ دین دے قائم وی او دا ما دا محبوب دا دین خدمت دیوی تب دا مدرسے آبادائی تاسو یقینو کہے زچے دے اجتماع تا گورم زچے دے حالاتو تا گورم او زچے تاسو داگا چمکتے دمکتے مخونو تا گورم نا پڑا کی دن کی مخونا چے تاسو انن خوشحال ہے زمانگ دا علمام خوشحال دی او بیاد دی چکم دے شاعتا چکم خلق خوارے کری دی اغیم نن پخپلو کپڑو کے نرازائی گی نا یقینو کہے دا دا سے ماحول چے دے دا کم و علاقو تا ملاوی گی دا ستاسو خوش نصیبی دا چے اللہ تاسو لدہ ماحول در کرے دے نا دا دے ماحول بے قدریو نکے پوئے گئے تاسو نا دے ماحول بے قدریو نکے
د خپل مدرسې چې دی دا کامیاب کې د دې خپل علما او ملاتړ جوړ شه زه درته په یقین سره وایم که تاسو د خپل مدرسې کامیاب کړي ستاسو د کلی دا ژوندون چې دی دا به گلزار شي دا به ښایسته شي برکت به راشي او که نه داسې وي چې مونږ هر یوې مخې ته علما پرېږدو چې د باطل مقابله ای ام علما به کوي مړې ژوندی به هم راله علما کوي نکاح به هم علما کوي او جګړې به هم راله علما کوي پوهېږي دې باندې جګړې به هم راله علما کوي دا کانفرنسونه او دا پروګرامونه به هم راله علما کوي نو یاد ساته عزتمندو بیا مونږ د څه خبرې نه د حضور علیه السلام د غلامۍ دعوه کوو چې د کوم دین دپاره حضرت ابوذر غفاري چې د ده پاره کې به زما جانان مبارک فرمایل چې د ځمکې د پاسه او د اسمان د لاندې داسې صادق انسان نشته هغه د صداقت غر د دین متین خدمت خو په خپل ځای باندې دی د جانان خدمت خو په خپل ځای باندې دی صرف یو زوی و یو زوی و زوی یو و او هغه یو زویم د حضور علیه الصلاة والسلام د ساتلې شوې اوښو باندې قربان کړ چې زما د جانان اوښانې وې د هغې پهرهداري کوله په هغې باندې قربان کړ خدای اونې وې وی نه نه یا رسول الله دا د صحابو شان دی زما جانان شان خو ورا ولوراو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مانځه باندې ودریږي حضور چرته تلی دی چې څنګه مانځه باندې الله اکبر کوي ناڅاپه د اوښې آواز راځي زر رستو کیږي وی دا خو زما د جانان د اوښې د جدا آواز دی چې ما واورېده گویا که زما د جانان شان خورا الورا دے چې حضور په کوم اوخه مبارک باندې سور لیکای صحابه کرام د اغه اوخه خدمتونه کوي او د اغه आवाजونه پیږي سبحان الله لبیک یا رسول الله لبیک یا رسول الله لبیک یا رسول الله لبیک یا رسول الله زخپل خبر ختمول غواړم و ان شاء الله زما د تمد او زما د امید دے د دې رمضان المبارک پسې متصل په شوال په میاشت کې نوې داخلي شروع کیږي تاسو ته پته ده کنه زموږ د درس نظامی کال چلے دا په شوال کې شروع کیږي د اکثریت مدارس چې کله دا کال شروع کیږي ان شاء الله دا نن چې څومره دوستان ناست یا دا ټول ځان سره عزم وکړي کم از کم چې کوم خلک د دې کوې دامان د دې مضافات دي هغه ځان سره عزم وکړي چې کوم د بهر نه راغلي دي هغه سره خوا کې چې کوم د اهل سنت مدارس دي هغه د عزم ځان سره وکړي چ ان شاء الله تعالی مونږ به په هر صورت مونږ به په هر صورت ان شاء الله تعالی د علم دین د دغه عظیم د دغه زما د جانان چې دا کوم ونه ته زما د حضور صحابه خپل ویني ور کړی دي ان شاء الله تعالی مونږ به د دې ابیاری کو مونږ به خپل یو یو بچی دوت و بچی خامہ خاپه دغه مدرسو کې داخلو مونږ به خپل حلال رزق نه د حلال نفقینا د دغه مدرسو سره په خصوصیت سره خپل تعاون کو او خلق وی وی دا مال سو ځان سره نشي وړي زو هم ولې نشي وړي ځان سره وړي شي چې کوم دی د الله د دین لپاره استعمال کو دا یو یو کس دې دا بیا ځان لزان یو یو مدرسه دا بیا د شاگردان دي دا سلسله بیا روانه ده تب قبر کی پروت خدا کم مال چې تا د الله د دین لپاره ور کړی دی ان شاء الله تعالی دا غبستا پکار راضي او په یو داسې حالت کې چې هر طرف ته به وسیو به حصہ دا په داسې ټایم کې کتا د الله د دین مدد وکړه نو زما رب بیا وعده کړی دا یا ایها الذین آمنوا ان تنصروا الله ینصرکم ویثبت اقدامکم که تاسو زما د دین مدد وکړو نو زبم ضرور تاسو مدد وکما ان شاء الله مونږ په جمع باندې ان شاء الله دا اعظم کو چې مونږ خپل مدرسې کامیابو کا خیری او مونږ خپل مدرسو ته ان شاء الله خصوصي توجه ورکو او خپل بچی وک خیری د سنت و جماعت په مدارسو کې داخلو نو ان شاء الله انقلاب را روان دی او الحمدلله تاسو ته پته ده چې یو ډېر لوی شخصیت د حضور علیه السلام د دین یو عالم د ما د کریم آقا یو رښتون عاشق فنا فی خاتم النبیین امیر المجاهدین حضرت علامه حافظ خادم حسین رضوی صاحب مبارک د دې قوم سمت متعین کړی دی چې قوم په کم طرف باندې به دی سب ممی ترقی به ممی سرداری به ممنی او دی به چې کم دی په کم ځای باندې به دی قیادت بیا ممی لارې والا بالکل واضحه کړې ده چې دا مغرب کې نشته نه د مغرب په نظام تعلیم او طرز تعلیم کې دا زما د مدینه منورې د جانان مبارک په دین کې دا ترقی راشه د حضور دین لا ان شاء الله غرض لري نه دا چې نظام مصطفی نافذ شي د دنیا په هر طرف باندې پاکستان په ګټ ګټ باندې نو ان شاء الله بیا به د غریب فریاد اورېدل کیږي د مظلوم فریاد به اورېدل کیږي د ظالم گریوان ته به لاس اچول کیږي بیا به د کشمیر مظلوم مسلمان داسې په ظلم و جبر کې نه بیا به په افغانستان باندې داسې اور نه ان شاء الله چې د الله دین تخت راشي
نبی آبا عزتمند و برکتو نوی سمرات با ویداغی منتاس و طول با انشاءاللہ دا دغی دا پارا دا زرد دا کومی نکوششو نکو نو آغا وقت انشاءاللہ رانز دے دے چی پا گوٹ گوٹ بانے با دا حضور دا عزت پرچم بلند بناڑوی.